بسم الله الرحمن الرحيم. أردت وأحببت أن أبين لهم طريق التعليم على ما رأيت في الكتب وسمعت من أساتذتي أولي العلم والحكم رجاء الدعاء لي من الراغبين فيه المخلصين بالفوز والخلاص في يوم الدين الى آخره. دا صاحب فرمای ویما چې کله د خپل زمانه طالبان ولیدو چې هغه د علم په حاصلولو کې کوشش کوي خو لیکن خپل مراد او مقصود ته یو ښه نتیجې ته نه رسیږي، وجدا وجدي ترکړیو هغه شرایط او هغه لارې چې په کوم باندې علم حاصلېدلو او چې څوک د علم د حصول لاره خطا کې نه د انسان گمراه شي او د چرې مقصود ته نه رسیږي، کاغه مقصودی وړو کې وي که غټ وي. نو دې فرمای ما اراده وکړه چې سدي د پاره یو کتاب ولیکم، دې د پاره زدا لاره واضحه کم او ما محبوب او خوخه وګڼل دا چې زه ښکارا کم دي ته اغلار د تحصیل د علم په هغه طریقې سره چې په کومو طریقو سره ما په معتبرو کتابونو کې لیدلیو، نو مې چې زه باغ دي تولیکم چې طالبانو ته لار آسان شي، او یا به زه هغه سلیکم چې ما د خپلو استادانو نه کم چې د علم او د حکمت خاوندانو دا غینه مې څه اورېدلیو زده کړیو، نو زه به هغه څه په دې کتاب کې ورته ولیکم. دا دې لپاره لیکم چې زه امید لرم د دعا هغه طالبان چې رغبت کوونکي دي په کتاب زما کې یا په علم کې رغبت کوي، میلان کوي، مخلصین دي، نو هغه به ماته دعا کوي ځکه زما د کتاب نه به استفاده وکړي. دعا براته د سکی د کامیابی چې په ورځ د آخرت باندې کامیاب شم، د اخلاص او د کامیابی دعا براته کوي په ورځ د قیامت باندې. دی وی ما دا کتاب لیکل شروع کو پس د استخاره کولونه، استخاره مې وکړو داغه نه بعد مې دا کتاب لیکل شروع او ما په دې خپل کتاب باندې نوم کې خودو تعلیم المتعلم طریقه تعلم، او دې کتاب کې ما 100 فصلونه جوړ کړل. په دې کتاب کې ما 14 فصلونه جوړ کړ. دا کتاب په 14 فصلونو باندې مشتمل دی. ارادتو دې ما اراده وکړه لیکلو د کتاب، واحببت ما خوخو غنلام محبوبه میو غنلام اندا خبرام او بینا چې ز بیان او ښکارا کوم لهم د طالبانو ته طریقه تعلیم، طریقه د تعلیم یعنی طریقه د حاصل اولو د علم ورته ښکارا کوم علامه په هغه طریقې سره رایتو چې مال دلو فل کتب په کتابونو معتبرو کې وسمعت او ما اوریدلو من اساتذتي د خپل استادانو اول العلم چا خاوندان د علم والحکم او د حکمت خاوندانو. نو دوی ما اراده وکړه چې دولی کوم رجاء الدعاء په امید د دعا سره چې یره د طالبان به ماته دعا کوي، لما د پاره به دعا کوي، امید د دعا مې لرلو من الراغبین د رغبت کوونکو نه فيه چې په دې علم کې رغبت کوونکي دي المخلصین دي اخلاصمند طالب علمان بالفوز په کامیابی سره او خلاص او په اخلاص سره په یوم الدین په ورځ د قیامت باندې چې ما د پاره دعا وکي د کامیابی وغیرہ. نو دی ښا نو دا مهرباني وکي چې نن وی مازیګر نه مخ کی ماسپخین وی ماخام وی کارټم وی یو 2 رکعات نفل الله د پاره وکي او د دې تعلیم المتعلم چې کوم مصنف ته دا غره هته وبخوي داغه د پاره دعا وکي. تاسو له خدای اجر درکړي دا غروح هم دنه خوشاله شي. بعد ما پس داغنا استخرت الله دوی چې ما استخاره وکا الله تبارک وتعالى سره مې مشوره په شکل باندې استخاره مې وکا. استخرت الله تعالی دوی ما استخاره وکا په دغه کار کې د الله د پاره وسمیته او ما مسما کو دی کتاب خپل لرم تعلیم المتعلم په تعلیم د متعلم باندې طریقه تعلم دې کې تعلیم دې د پاره د متعلم دې د طالب العلم د پاره په دې کې تعلیم دې او طریقه د تعلم د چې دې بسنګ د علم حاصلوي
په دې کتاب کې وجعلته ما وګرځول دې کتاب لرا فصولا په 14 فصلونو باندې مشتمل په دې کتاب کې 14 فصلونه دي نګوره دې بیا وایي چې فصل اول په ماهیت د علم او د فقه کې دي او د فضیلت د دې کې دي دویم فصل په بار د نیت کې دي په حال د طلب د علم کې او دریم فصل دغه فصلونه دا به ان شاء الله بیان د بیا دیو کما بس دې دې پوره اردت ما ارادو کا واحببت ما محبوب وګڼلا خوخه مې وګڼلا اندا خبرم او بینا چې بیان کم لهم د طالبانو ته طریقه تعلیم طریقه د تعلیم مرتبه بیان کم علامه په هغه طریقې سره رأيت چې ما کتل دي فی الكتب په کتابونو کې معتبرو کتابونو کې وسمعت مورد لدی من اساتذتي د خپل استادانو نام چې هغه اول العلم والحکم خواندان د علم او د حکمت دي رجاء الدعاء په امید د دعا سره دي چې زما د پاره به دي دعا کوي امید د دعا من لرلو من الراغبین دا رغبت کوونکو طالبانو نام فيه چې په علم کې رغبت کوونکي دي میلان کوونکي دي المخلصین او ډیر اخلاص من طالبان دي بالفوز ما د دعا کې په کامیابی سره ول خلاص او د اخلاص دعا براته کیفی یوم الدین په ورځ د قیامت باندې چې ما ته کامیابی فلاح ملوش په ورځ د قیامت باندې بعد ما پس د هغه نام استخرتو دی وی چې ما استخاره وکړه د پاره د الله تبارک وتعالى فيه په دې کار خپل کې وسمیته ما مسما کو دی کتاب خپل لرا تعلیم المتعلم طریقه تعلم وجعلته فصولا او ما د خپل کتاب مقرر کو په یوسف فصلونو باندې او مې ګرځولو بس ته دې پوری ادیال لس فصلونه دي نه بعد ان شاء الله لومبي فصل کې آغاز کو